یلکه لالا می چرته تلې د کله نو ته رنگونه کومه غیب دې چرته تلې دې لالا م غیره ته جلګی ته تلې دې اته نتور کار نه کوي دا وېما چې تورګورانم ډیر تورګوران څوک ځان ثبوت دې کې نی دې بوت دې زه خو یې نه دم او لالا که سم سره تلې وسه پر اوره سی السلام علیکم لالا سنگ چل رہے ہیں خیر دی لالا دیکھو دیکھو کی لیکن کی نہ لکھا کی نہ کی نہ لالا تاسو ما دا خبره کوله چې ما د ترنګونه کول او تاسو نمبر بند راکو پته نشه چرته تللی وای او تاسو ځان څخه کسانم ګوره نه بوزای تاسو ته خپته ده لالا چې دلته موږ څوک نه خوښی دوستان نم زیات دشمنان دي دا روره بس یو جرګه و غیله تللی وو او ډیر سپیشل وای نه کړی وو اول ته خو غیره ده تاسو پته ده نو بس هغه د وجه موبایل هم کار نه کوم او ستا خبره ٹھیک تا ډیر ټینشن کیو مستا د پاره ورینګونه می بار بار کومه چې لالا چرته دی ما شي سات دی یاره شنور پټی مټو سال حوال دی الکان کار مر نه تدی دی آ ولکان هو کار لته دی آ صحیح دی چل دی پاخره پټو مټو مې چکر و هي کنه زما ډیر وخت شو چې نیم تل آ لالا تل مو سپریم سپریم په کلو وو بارانونه شروع دی الله دې خیر کین خا خا دا غرنګ چکر وه په پټو مانی اتر زامن سم لګي پیسې راغلي دی کیا کوئی خیپ اس مکان نہ لگی لا لا بلا ورز میں سلام ہو چو بزان را ون نہ جانا پتہ درا تھا دا ہوئی ما تھا پتہ دا خدا را تو جی بکھے من میں نظر کی دا سنگ چل دا سی لے را لا کڑے وا بس ٹوٹی ٹوٹی میں کل دوران اس کی رتا ہوا السلام علیکم وعلیکم السلام گورا گوانڈی چې موږ سره اوس نشته نو موږ خواله ناراضه یم تر دا مون ته لږ سره غلی نه کړه وی دا غلی شروع کړی دی او کنه لا لا موږ یې کړی اوس کاریم نه تا کارا نه کارا پری دی دبلی نم خبر کمل ته تر دا مون ټیکټر لګې کړه او ټولی پولی نه والی سر زمون نه پولی والی یا الله خیر پکې راواچی ما ورته ویل دا خو دې تر دا مون دی هغه ویل تر دا مون په بیچاره وستی نمړه داسې ویلی یاره لا لا لږ صبر به وکړو پولیس خبره نه ده نه ریشه د صبر بچیا را پاسه چې ورشو پدریګا چتر زامنیم خبر کما دا پټی ته تک نه مخکې زه دڼې کوم نه پرېږدم راځه بس پرام یې نه کړل او کنه او کنه لالا زه چې اوس سجری ته ځو راځه څنګه مو هغه را کولاو کړی دی خیر خدای کنه چې زما مزدورانه مدرو لالا دماغ مې کار پرې خیا به دوی یا به منګیو بس بس دخل راغلې ما مزغه پکې لا ستا وې تا ته اوس مازغه خېمه لالا کس خو دی وشته ځانو باسه ها ها ځان څنګه تکا لالا کس خو رانه وشته ځان څه ته خروره بس پته دراته یاره دقه وخت ځان دی ستو دی پیس په کاوه Yeah.